بچا بدا قرآن نازلیگی مبارک باد دیوی اغا چالا چه دا چا پسینو کے دا چا پزرونو کے دا محفوظ کیگی او یادیگی با مبارک باد دیوی اغا چالا چه دا چا پشنلو دا چا پجبا دا دی تلاوت بگیگی دا قرآن پاک قاریان حافظان عالمان طالبان پیدا نو چه آغا زمانه کی فرشتو دوی دا مبارک باد ویلی دی دا دا علمونو یو جور سمندر دی هر زمانه کی عالمان پا دی جور سمندر کی غوٹی وی قیمتی قیمتی لال جواہرات روباسی امت تیروان دی گئی پا کم مجلس کی چه دا قرآن پاک تلاوت کی گی آغاز ہے کہ دا اللہ دا رحمت فرشتے رازی اسید ابن حزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا شپے پخپل کور کے دا قرآن پاک تلاوت کو یو طرف تے معشوم بچے یحییٰ اودہ دے او بل طرف تا پا موگی تڑل اس ولار دے دا چھ تلاوت کو نا تلاوت دوران کے خیال شو چھ دا اس تاویگی را تاویگی دا تلاوت بند کو دے استے کتا چھ دے والے تاویگی را تاویگی چھ تلاوت بند کو اس پا قلار ادرے دا بیا تاوی دا نا دا بیا تلاوت شروع کو لکسات پس ایک قتل چھ اس بیا تاویگی را تاویگی بیا تلاوت بند کو اس بیا قلار ادرے دا سوزالا دا سیوشو ناخر کیوئی چی دا دی یرے میں تلاوت بن که چی اسینا دا اسرالا ماشوم بچی یحییٰ چخنی نکی سہار پیغمبر علیہ السلام تالویلی ری چی بیگا میں دا سی حالات لی دلی نوی پیغمبر علیہ السلام و تو فرمائل اقرأ ابن حزیر اے دا حزیر زویا تاب قراءت کو تاب تلاوت جاری ساتلو دا تا چکم رناغانے او چراغونا لیدل دا دا اللہ دا رحمت فرشتے وے او ستا دا قرآن او ریدو دا پار راغلے وے کتا تر سہر پورے دا قرآن تلاوت جاری ساتلو دا فرشتے وے تر سہر پورے موجود وے دا مدینے ٹولو خلقو ولی دلے وے دے روایت نہ معلومی گی چھے کم زیکی دا قرآن پاک تلاوت کی نو علت دا اللہ دا رحمت فرشتے رازی نو کہ یو بندسان لتلاوت کی ہوں او کہ یو جماعت و مدرسہ کے دا درس و دا تدریس پر شکل کے دا قرآن تلاوت کی نو ہوں علت دا اللہ دا رحمت فرشتے رازی اغزے برکتی شی اغ خلق برکتی شی اغ وقت برکتی شی کم زیکی چھے دا قرآن دا مدرسی دی دا غیر چا پیر علاقہ دا یو نیک بختہ او سعادت مند علاقہ دا جدلتا دا اللہ دا رحمت فرشتے را دی او دا اللہ رحمت اسی پور کوٹی زیر نرازی چھے پلک زیکی را دی پا یو علاقہ چھے باران کی گئے نو پا یو کورو پا دو کورو باران نوی گیر چا پیرا علاقہ کے دیر زی پورے باران وری گی نو چھے پا دے مسجد و پا دے مدرسہ کے رحمت را وری گئے نو ادا دے مسجد و مدرسے دے عبادے پورے خاص نا دے نا گیر چا پیرا ٹول کورنو باندے دا اللہ رحمت دے دا مدرسے او دا مسجد گوانڈیان خوش قسمت دے چھے دا اللہ رحمتنا پا دویبانی راوری دزان خبرم ندیو رحمتو نپی راوری اس دے قرآن دا پارا منگ سا درخواست نو کرے خدای منگ لے قرآن راکا منگ ندیویلے زمانگ مشرانم درخواست نو کرے
بے درخواست بے طلبہ مفت کے اللہ قرآن راک. اللہ فرمائے ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفینا من عبادنا, بیا منگ پا میراث ور کرے دا کتاب اغی خلق تے چمنگ دا چا انتخاب کرے دے خوخ کریم دی من عبادنا پخبلو بندیانو کی دے اورثنا کی او اشارہ دا مثال پا توری او سڑی دیر محنت مشقت کو خدیر مالی پیدا کو او دا بندہ وفات شنو دا دا مال بچا تا ملاوی گی دا دا پا رشتہ دارو کی چکم نیز دے رشتہ دار دی وارسان نو دا با دی وارسانو تا ملاوی گی. سوال لر چی دے وارسانو پا دے مال گٹلو کے اس محنت مشقت کرے ہو نا نیو کرے نو دے وارستا بغیر محنت مشقت مفت کے مال ملو شو نو موتا تا چی دا قرآن را کری شوی دے نو دے کہ زماستا محنت مشقت نشتا دے کہ زماستا کمال نشتا بغیر محنت مشقت مفت کے اللہ منتا قرآن را کر. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, بیا دا آدم علیہ السلام نوالا تر قیامت پوری دا تمام انسانان اللہ چان کرل پا دے کے چکم اللہ تا دیر خوخ خلقون اغویل دا قرآن ورک. یو لاکھ سلیری زر کم زیاد پیغمبران دنیا تر آغیلی دی او دا غوی طول امتیانو تا اللہ قرآن ندی ورکل دی اخیری امت تے ورک دا امت دا اللہ خوخ دے زکی والا قرآن ورک. بیا دا قرآن خاوندان ٹول بزرگان ندی, سپک بزرگان نی سپک درمیان ندی سپک گناہگار مشتا او دا ٹول حال اللہ جدا جدا ویلی دی. فمنہم ظالم لنفسه, بعد دا قرآن خاوندان بزان ظلم کو ان کی دی گناہگار دی فرض خو بکی خو واجب نکی سنت نکی مستحب نکی دا غفلت جون تے رہی نو دیتے ظالم ویلی دے سرد دے چا قرآن کے وطا ظالم لنفسی ہی ویلی شوی دے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما فرمائی یغفر لهم, دا قرآن دا گناہگار خلق با ام بخلی کی گی خام خواب خودے بخی. دویم قسم ومنہم مقتصد, بعض دا قرآن خواندن درمیان دی نخو دیر لوے بزرگان دی انہ دیر گناہگار دی منز منز کی دی فرضم کئی واجبم کئی کل کل تی سنتا و مستحب پاتی. ددوی بارک فرمائی حاسب حساب یسیرا, دی سر با آسان حساب کتاب کی گی دا قیامت پرز باندے دا درمیانہ خلق اللہ بیزان تا پیش کی نو چیڑ چاڑ پکے نکی وسر اللہ دا فلانے کار دے والے کڑے دے دا فلانے کار دے والے ندے کڑے دا چیڑ چاڑ وسر نکی اسے عمل نامہ زان تا پیش کی اور ٹک مار پہ کئی زبا مخدی خودے بخلی از جنت تا نو دا سے پا آسان بے جنت تو لیگی. ومنہم سابقم بالخیرات بی اذن اللہ, او بعض دا قرآن خاوندان نیکے تا دیر زیاد ورلوان دی دا اللہ پا حکم باندے او دا غبا مفتو کی بے حساب بے کتاب اللہ جنت تبوزی. نو دا قرآن خاوندان که خدی نو ام خدی, که بد دی نو ام خدی, مجموعی طور دا امت خد دا اللہ خوخ دی او دیتا خیر الامم بہترین دا امتونی و تاوید دی دا ولی زکا چھ قرآن و تورکلے شوی دے ذالک هو الفضل الكبیر, دا پا دوی دا اللہ دیر لوی فضل چھ قرآن و تمیلو دے. اوز دا قرآن خواندان تبا اللہ سور کئی وی جنات عدنی یدخلونها, دوی تبا اللہ جنت عدن ورکئی جنت عدن تبا داخلی گی. اوز جنت عدن سشی دے پیغمبر علیہ السلام فرمائی قصر من لؤلؤتن, دیوے دانے دیوے مرغلرنا جوڑا یولو یقلادا
او دی قلا کې دننه با آبادی سونه د کورونه پکې سونه دي فیها سبعون دارن دی کې با اویا اویا کورونه وي یو مرغلره ده او هغې کې دننه یو لویه آبادی ده اوس دا آبادی به څنګه څه به پکې وي فیها سبعون دارن یو قلا کې دننه اویا اویا کورونه دي او هر یو کور من یاقوت تن حمرا د سرو یاقوت نه جوړ دی بیا دې کورونو کې دننه کمرې څومره دي او هغه د څه نه جوړ دي فی کل دار سبعون بیتا هر کور کې دننه اویا اویا کمرې دي او هر کمره من زمردتن خضرا د شنو زمردو نه جوړه ده بیا دا کمره څومره ده فی کل بیت سبعون سریرا هر کمره کې دننه لوی لوی اویا اویا تختونه په یو یو کمره کې دي على کل سریر سبعون فراشا او بیا په هر یو تخت د پاسه به جدا جدا اویا اویا قالینونه ویړ وي على کل فراش زوجة من الحور العين او په هر قالین د پاسه غټو غټو سترګو والا د جنت حرا د قران د خاون په انتظار کې به وي نظر بنور کنو 70 کورونه دي په هر کور کې 70 کمرې دي په هر کمره کې 70 تختونه دي په هر تخت باندې 70 بیا قالینونه دي دا 70 ضربونه ورکنو کیلکولیټر به د کار پرېږدي وته نو دا دونه بې شمېره دا انتظام د قرآن خاوند ته الله ورکوي د قرآن د برکته على کل فراش زوجة من الحور العين او په هر قالین د پاسه غټو غټو سترګو والا د جنت حوره د قرآن د خاوند په انتظار او بل روایت کې دی على کل فراش 70 مائدة او په هر قالین د پاسه او یا درستخانونه دي على کل مائدة 70 لون من طعام او په هر درستخان او یا رنگ طعامونه وي نو دا دومره ډېر انتظام د قرآن د برکته د قرآن خاوند ته الله یو اعزاز ورکو نور به څه ورکوي یحلون فیها اصابر من ذهب و لؤلؤا دی جنت عدن کې د قرآن خاوند ته به الله لاسو کې بنګړي اچوي د سرو زرو او د قیمتي لال جواهرات او بنګړي به ورته اچوي نو اوس سوال دا دی چې په دنیا کې سړي ته بنګړي واچوي نو بدې ښکاري نو جواب یې دا دی چې د حسن او د ډول ډال دارومدار په عرف باندې دی نو د دنیا په عرف کې زنانه او سره بنګړي خوند کوي خو د جنت په عرف کې نارینه زنانه دواړو سره خوند کوي نو ځکه په جنت عدن کې د قرآن خاوندان که نارینه دي او که زنانه دي د سرو زرو د سپینو زرو د قیمتي لال جواهراتو بنګړي به دواړو له الله ورکوي نور به هم څه ورکوي ولباسهم فیها حریر او د جنت د ریخمو لباس به وله هم ورکوي دین علاوه نورم نعمتونه اوس د جنت د ټولو نعمتونو شمیر یا تفصیل بیانول په دنیا کې ممکن نه ده هیڅوک یې نشي بیانولی نو پیغمبر علیه السلام داسې مختصر اجمالا وفرمایل وایي داسې نعمتونه به ورکیږي لا عین رأت سترګو لیدلې نه دي ولا اذن سمعت غوګونو اورېدلې نه دي ولا خطر على قلب بشر او د انسان په خیال خاطر کې نه راځي چې دا نور به کم قسم نعمتونه وي الا نور به نعمتونه بې پایان ورکوي خو بچوله چې څوک علم د قرآن ورکوي نو دا بې شمېره نعمتونه د دې قرآن د برکته به وي په جنت کې به څلور نهرونه وي د شاتو د شرابو د پیو او د اوبو او دا څلور نهرونه په جنت کې چې دي د دې
شروع دا کم دینا اغا سرچشمه دا دی با کم دی کیوی نو پا جنت الفردوس کے چه دا پیغمبر علیہ السلام کم محل مبارک دے دا اق دینا با دا سلور نهرو نرا اوزی او دا پیغمبر علیہ السلام دا هر امتی کورتبا سلور سلور ڈائریک کنیکشن ملاوی گی دا پیغمبر علیہ السلام دا کورا او باقی مانده سمره پیغمبران چی دی حقوی تا هم زمانگ دا پیغمبر علیہ السلام دا کورنا یو یو کنیکشن ڈائریک بملوشی او بیا دا هر پیغمبر دا کورنا دا اغا امتیانو تا ان ڈائریک کنیکشنی بملاوی گی تا طول جنتیان چی جنت تلار شی او خپل خپل ٹکانی تا ارسی گی نو دا جنتی زندگی آغاز بکی گی شروع بکی گی نو پا دنیا کے چدا سے اخکل مجلس جور شی نو سٹیج سیکرٹری وی دا دے با برکت مجلس آغاز بدا تلاوت قرآن پاک نکی گی اوز دا جنتی زندگی آغاز دا با ہم دا قرآن دا تلاوت نکی گی نو پا جنت کے بڑوں بنے تلاوت سو گئی نو پا دنیا کے داود علیہ السلام تا اللہ دیر اخکل آواز ور کرو او هغه به د زبور تلاوت چې کو نو د مارغانو به ورسره ذکر کو د غرونو به ورسره ذکر کو نو په جنت کې به الله داود علیه السلام ته حکم وکړي چې ته د قرآن تلاوت وکړه د جنتي زندګۍ آغاز کیږي نو داود علیه السلام په ډېر ښکلې آواز د قرآن تلاوت وکړي او چې تلاوت ختم شي نو اللہ تپوس کئی جنتیانو دا تلاوت سنگو سا خوندے درکن وی دیر اللہ دیر خکولے خوندے اکو نوی دا دینا نور خکولے تلاوت اور دل غوانے ولی نا چر دینا خکولی وین ولی نا اورو نبی آبا اللہ پاک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا حکمو کی چه اس تا تلاوتو کا نو پیغمبر علیہ السلام چه تلاوتو کیو بیا اللہ تا پوز کی دا سنگوی دا خدا غینام کولیو لیر خوندو مزے اکڑا نو بیا وطا اللہ وی دا دین نور کولی تلاوت اور ایدل غوارے ولی نا اورو نو دین پس با اللہ دا خپل شان مناسب پا خپل تلاوتو کی نو دا خوندور تلاوت بلا کیف اللہ دے منگو تا سٹول دورو نا نبی آبا اللہ تا پوس که جنتیانو مانا نورم سو گواره چه نورم سو درکما نبی آبا جنتیانو تا اسم نگوارو چه سو خوطول درا کلی دی کافر دی دوزخ تاو لیگ منگ دی جنت تاو لیگ اغیل دی مختور که منگ دی مخصبین که اغیل عذابو ندی منگ دی قسم قسم نعمتو ندی نمانگ ذهن که نور سو نشتا اسم نگوارو ارس دیر دی باس اللہ بیاوی اغوارا یو بل نتا پوز کی ستی و غارو ذہن کی خوششتا نا نو پا دے دنیا کے چکلا دے عوام تا مسئلہ پی خشنو دے پا مند جماعت تلار شی مولای سے مسئلہ سنگ دا نو مولای سے دا مسئلہ حل بیان کی دا مقتدی خوشحال و مطمئن کور تلار شی اس جنت کے مسئلہ پی خد عوام تا نو عوام راجبش استادان تا استاجی ستی و غارو خودے ہم پریدی نوی جو غارا دا استادان موتی چی دا اللہ نقبل دیدار و غوارے با دا طول جنتیان پیوزے و یا اللہ منگ نقبل دیدار را نا دینا پس با اللہ طول جنتیان تا نقبل دیدار ورگی نا بیا ہر دا جمعی پرز با اللہ نارینو تا نقبل دیدار ورگی او زنانو تا با دا اختر پرز دیدار ورگی او پا دنیا کی دا الکان خو کل کل پکنک لزی او قابل خوا چکر لزی نہ دادا پکنک ادا را چکر و شوق پہ التکی بھی نہ اللہ پاک دے جنتیان و سڑو تو وہی میدان دے پہ جنت کی دگے میدان تروز لگ چکر بو لگ وے نو ٹول سڑی لاڑی ہو آگے میدان کی گیر چا پیر گوری را گور و خوشحالی کئی بیا تو مشکو یو غرب اللہ التکی لگولی وی نری پوڈر میدا ادا دا مشکو دی او یو لوی غر دے او دغه دے که با اللہ یو ہوا را ولی او اغی ہوا تا با حکم کئی ویدا دا مشکو دا غروالو زوا دے جنتیانو لپی میک اپو کا
وی په دنیا کې د خزو له میک اپ چل ډیر خورځي نو په دنیا کې چې یو ډیر ماهر خزه وي د میک اپ هغه حواله د دې خزې نه زیات خشته چل ورځي چې میک اپ په څنګه کیږي هغه هوا به والوځي او دغه مشک به ځان سره والوځي او د ټولو سړو له به میک اپ خشته به کی اوس به په د عطرو باران کیږي داسې نری شبنم به ورېږي د بره نه او دا خوشبو په دې ټولو جنتیانو به راشي او بیا د پکنیک او د چکر وخت ختم شو زه خپلو کورونو ته نو هر جنتی چې کور ته راشي نو کور کې بیبیانې وتی تاسو خو وختي بل شانتې اوس خو بل شان ډېر خښته یې وایي دا څه جل د باندې شوی دی ویره دا خو دغې فلاني ځای ته لاړو هلته م چکر وو او په هغه چکر کې هوا رالو او دا میک اپ یې راله کړو د بره نه د عطر خوشبو را باران هم راباندې شوی دی نو دا سړی به خښته وي خو هغه هوا دې کورونو ته به اثر را رسولی وي نو په کور کې بیبیانې به هم خښته وي نو دا ټول نعمتونه د دې قرآن د برکته دي نو په خپله هم قرآن ووایه او په خپلو بچو باندې هم قرآن ووایه خو د دې نعمتونو نه عوام څوک خبروي دا خپل استادان او دا خپل عالمان نو دا عالمان او دا طالبان د الله یو ډیر لوی نعمت دی د عوامو دپاره ځکه چې دوی د قرآن نه خبر کړي هم عالمانو طالبانو دي او عمل کولو ته جوړ کړي هم دي نو عوام دې د خپلو طالبانو او د خپلو عالمانو قدر عزت هم کوي ادب احترام دې هم کوي او کم از کم د دوی سره دې د مینې محبت تعلق ساتي عالمان طالبان اولیاء الله دا دا الله دوستان دی الله بخبل دوستان جنت تبوزی دوزخ تنا عوام پاتی دی دا عوام بچر تزی نو الحمدلله زمان دا عوامو دا خپل طالبانو سرا دا خپل عالمانو سرا من محبت شتا او پیغمبر علیہ السلام فرمی المرء مع من احب سړی به هغه چا سره یي چې چا سره یې محبت وي نو که عالمان او طالبان د علم د برکته الله جنت ته بوځي نو دا عوام د دې د محبت د وجې نه دوی سره یو شان به الله جنت ته بوځي څنګه دلته داسې په مینه محبت یو ځای ناست یې دغسې الله جنت الفردوس کې یو ځای کا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. پروگرام بجاری وی زده خپل تقریر مختصر دعا کوم او نور به بیا عالمان ناتوانان دا غوی بخبل پروگرام جاری ساتي اخیری دعا ته به ایثار شي اخیری دعا او شي بیا ستاسو چوټي دعا وکي أمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين اللهم تب علينا قبل الموت وارحمنا عند الموت وسهل علينا سكرات الموت ولا تعذبنا بعد الموت يا الله دمن بحال بعد رحمك گناه خطا بعد قلم دعف راكاكي در اوسا پوره چې سومره گناهونه شوی دی الله دا ټول گناهونه را ته معاف کې آئنده د نیک عمل توفیق را کې او د بد عملونو نم اوساتی بیمارانو تم دعا کې چې هر سومره مسلمانان هر قسمه بیماری کې مبتلا دي الله رحم کرم پیو کې د نیک عمل لپاره ټول رو جوړ کې تم چې وفات دي الله وی بخې او قبرونه د جنت باغیچې کې مرگ نه خلاصي نشته موږ به ټول مرو یا الله د زن کدن د سختونه د قبر د عذاب نه ټولو ته نجات نصیب کی د حاضر مجلس په زړه کې ډیر مرادونه او مقصدونه دی الله تا ته معلوم دی ته حاجت روا مشکل کشای د دې ټولو شرعي مقصدونه د خپل غیبی خزانو نه تر سره کی دا دینی اداره الله دې همیشه قائم دائم کامیاب لري نور چې څومره دینی ادارې دینی خدمات کوي الله دې همیشه قائم دائم کامیاب لري دې سره تر اوسه پورې چې چا څومره اخلاص امداد تعاون کړی دی یا آئنده اراده لري الله دې ولې دنیا او آخرت کې ډېرې بدلې ورکي د خپل ملک ته دعا کوي چې الله پاک پکې امن او امان راولي دا شرونه فتنې فسادونه ته الله پاک لرکي
پاکستان کے خصوصاً نور اسلامی وطنونو کے عموماً یا اللہ اسلامی نظام راولی اسلامی نظام رات لو پلار کے کم رکاوٹنو خندان وی یا اللہ دا رکاوٹنو دا خندان ختم کی دا دعا پچل پوئی گناہ وچے کم خیر و برکت پیغمبر علیہ السلام غست دے یا اللہ دا خیر و برکت منگ طول ترہ نصیب کی دا کم شر نا پیغمبر علیہ السلام پناہ غست دا یا اللہ دا شرون نا پناہ را نصیب کی خدا پاک آخر وقت کے زمان پجبدا کلمہ راولی جلا الہ الا اللہ